ضروريات ما چې کوم دوی ته مشکل دی هغه وکړي ان شاء الله زموږ مرګره غزان سولی کلی سم چې تاسو ته معلومه ده ان شاء الله مونږ چې چرته وعده کړی د 2017 نه مخکې مونږ د عبادت کلی سو وعده کړی و د بجلی او بیا مونږ هغه بجلی 18 نه مخکې منظور هم کړی یو ټیم کې خو د بدقسمتۍ نه الیکشن چې رالی درخواستونه یې پکې ورکړه هغه کار بیا لیټ شو بیا کېده کېده څلور کاله د وفاق حکومت د پی ټی آی سو هغوی هغه زموږ اسکیم مادې خپه ایښې وه د الله په فضل سره چې کله د هغوی حکومت ختم شو نو په وابډا کې د دې سیف ډېر ښه کردار دی او د وابډې چې څومره مشران دي زه وایم چې د ده څومره خاطر کوي دا به د هیچا هم نه کوي موږ ته اطلاع میلاو شو چې په ټول مرج ریریه کې 15 کروڑ روپۍ پرتې دي او د سابقه مینې دا جرأت هم نه وه دا ورته پته هم نه وه چې چېرته پرتې دي نو په الله یقینو کښې ما سره تصویر هم پروت دی وابډې والا له موږ لاړو هغوی ویل چې 1.5 لکھ روپۍ به پرې ولګي سی داسې وه که نه هغوی سه موږ هلته ډوډۍ خوړلې او ساره مو ته وویلې چې امجد زموږ سابقه پیه دی هغه د سیب بلدي وو هغه اوس وزیر اعلی هاوس کې د وزیر اعلی ټول کار هغه چلوي نو دا نګران وزیر اعلی و او سار ورپسې موږ لاړو تقریبا یاره 15 ورځې یا میاشت وه هغې پسې موږ منډې ویلې او چې کمې پیسې موږ لګولې دي هغه هم چا ته حل نه وایي او بیا هم دته دغه کوو چې د دې روپۍ لا اوس هم وابې ته نه دي اوښتي چې دا کم سامان دلته راغلی یعنی د اکسن سارانې دغه ته زه پلی کوم میسج چې غار کم کړمه پیسې لا په صوبی نه دي ټرانسفر کړي او تاسو ما نه سامان ویوړو الحمدلله ان شاء الله چې دا وعده به پوره کوو چې کم از موږ وس کې راله چې موږ څه وو او موږ ونه کړه الله دې بیا موږ سه مل شي او که وه او هم نه کړه نو بیا به مطلب د دی موږ نه به نه پاتې کېږي ځکه چې د وس نه به بار نه وي اوس زه کریم خان ماما ته دعوت ورکومه چې څو خبرې وکړي او د راغلو مېلمنو بوډا سړي خو دا ګاښونه نه وي که مه خبره چې راغونډی شو دانه ورا نه شي بسم الله الرحمن الرحیم عزیزانو جناب محترم سابقه مناسب زه شکریا ادا کوم چې زموږ د غریب علاقې ته راغلی او په حال په دې ځان پوه کړو زه د ده شکریا ادا کوم دویم زه د دې کلي د ټولو مشرانو ستانهدارو شکریا ادا کوم چې زموږ سره د رحمان کاروان کشمودت اعلان وکړو عزیزانو څلور 15 کاله د دې اوسه حکومت هم نه و خو د هغې باوجودو په دې 15 کالو کې بیا دیو ډېر کارونه هم کړي دي په مساخر په خنداده په خاوره کې کارونه شوي دي د چا نه پټ نه دي زموږ په خندادګانو کې زما ټویل شوی د یعقوب ټویل شوی د سخی خان ټویل شوی دلته د په مساخیلو کې د جعفر دغه د شوی دی د جعفر خو دغه شو د دې منیر شوی په بعد ګدای تنګي کې د سلورو شوی یو ته ټویل شوی په سړه خوا کې شوی عزیزانو بیا د هغې نه وروسته د بخار ټویلونه راغلي دي یو هم جشفشید ملک له ورکړې یو بخت محمد دی یو میر باچا دی او درېمه خنداګانو کې ورکړي دي چې یو بیبولا دی یو جعفر دی یو صابر دی بیا د هغې نه وروسته موږ له درې جوماتونو دغه راکړي دي اسکیمونه چې هغه موږ یو بادر کلي کې ورکړی دی منور اجیله او یو هم د بادرخان اجي د جومات کې ورکړی دی او دویم درېم هم د جمدره صاحب جومات کې ورکړی عزیزانو زه په دې خوشحالېږم ځکه چې دا تاسو موږ سره مینه وکړئ چې دا زموږ خلک هم در سره مینه وکړي تاسو هم څه ښه شي څه به دې ښه شي ما پرو بل کال زه رالمه او دلته خو زما خپل دي زما خورۍ نه دي او ورته ومې ویل چې ګوره زموږ دا وټ راکړه دا وټ راکړئ دا وټ سیمه وړی دا لار به درته جوړه کړو دا به درته وکړو هغه د پی ټی آی په هوا و هغه لارې ده چېرته ده هلکان زما یې نه منله موږ داسې نه وایو دې سړو کې کار دی دا خاندانی خلک دی دا نوابان دي د دې نیکم سیاست کړی د
خدا پلارم سیاست کړي دام سیاست کوي تا ټول ته معلومه ده چې دا نخ چې ده نو دا نر خو په خندادګان کېږي او په خواز ما پلار کړي په دې ټول مومند کې زما پلار کړي ما خان خندزاده کړي او په بدمنۍ کې توکل کړي او په دغه کې پنډیالۍ کې تاماش خان کړي بل نخې خو نه خو په پوهېده که نه داسې په دې سیاست باندې په حکومت دا سړي پوهېږي که ناشنا سړی ورشي نو ناشنا سړی خو په دې نه پوهېږي چې هغه راوباسي راوباسي زه په تبلیغ تللی وم څلوېښت راځي جبه مې نه وه زه چاړه په شاندې ناست وم داسې خبره ده چې هر یو خبره هنر غواړي او چل غواړي نو د دې د یو طرفه راایستلی شي بیا صاحبانو درې ځای کې د دې ګدایي تنګې د بادر کلي ما وروستي وو هغې وټ ورکړی د هغې په پولنګ یې ګټلې ده خو نن تا ټولو ته پاته ده عزیزانو چې د هغې وکار هغه د مکمل شو بیا د شکور کاله سر وي ما کړې ده او د خپله لا خو کوم څه ټکه ټوکه شوې ده هغه هم نه پاتې کېږي دغه به هم کېږي بیا د بجلۍ مطالبه ده موږ ډېره زیاته دا وایي چې بجلۍ زموږ نشته دی موږ په دې باندې بېګا د پېښور کې ومه هلته څه کسان موږ ته را واوښتل زما د تره جي زه خو ډېر کمزور یم په دې خندادګانو کې 2008 کې د دوی سه هم خندادګان مخ سه نه وو الله پاک اوس ډلې ډلې را واړول وجه سره چې دې خلکو کې کار دی ځان له نه تقریبا چې نن موږ 60% په خندزاده کې روان یو داسې 50% به موږ په مساخیرو کې روان یو کته ساټی خو ماشاءالله ډلې ډلې را روان دي وجه سره چې دیو کې کار دی او د بجلۍ په مطابق دا خبره وه چې دوی ته مونږ صاحب بېګا دا خبره وکړله موږ بېګا هم ویلې هغه وویل چې په دې دغه باندې لوډ ډېر دی د ګریټ باندې تاسو له به د بهۍ نه هغه زه په خپله تللی وم د صاحب سره تللی وم هغه شپاړس پیلډره دی شپاړس پیلډرو کې دوه پیلډرې چالو شولې او دا نورې اوس هم باندې پاتې دي نو د هغې نه زموږ د خیر بېګا دا خبره وکړله چېره دا دومره کارونه کولی شي دا به هم زه کوم مساخیل او خندزاده ته به د هغه ځای نه لېږل کېږي او که تاسو یاستئ چې یاره بجلۍ راته ښه کوي نو درې ورځې به تا ته بجلۍ بیا به نه وي دا په نه شي حساب دی عزیزانو دا سړي چې کوم راغلي دي نو دا دې نه راغلي دي چې موږ به ورسه په دې کې تعاون کوو دا وټ غواړي چې موږ یې پاس کړو او وضعیت ته ورسیږي بیا به د ده نه موږ کار غواړو ده ووه ده نه نه ده ما دا شکور کور بولی وو او سنیټر صاحب له مې چې بوتلو نو دوی ورته لا ولوویل چې موږ به له دعوت وکړو هغه ورته څه وویل هغه ورته وویل دعوت وروسته به کار به نومرې بیا د هغه کې پروګرام و پر احمد کالی کې عباس ایم پی ایس صاحب راستلی عباس دغه ته چې هلته لاړو پروګرام نه یو مینۍ هم راغلې وو موږ هم تللي وو نو یو مینۍ خو ټک د واده واده زانګوګانې مې جوړې کړې چې مندونه هم پکې صاف کړل په غره کې و موږ سیر ځایونه جوړو نو ما خپل ایم پی ایس صاحب ته وویل چې ته به څه کې ول زه به دا سړک پوخ کړم هغه سړک چې دی نو لاندې په میټۍ کې پل هم منظور شوی دی او رحمت کاله ته سړک هم منظور شوی شپاړس نیم کروڑه روپۍ به پای خرچه راځي عزیزانو په اتفاق باندې دا وټ ورکړي دې سړي له چې پاشي که د دې نه دغه شو دا شیخان دي دا د شیخ بابا هغه په څه مخې دي هغې وله غوټه هم ورکوي د اول وخت کې د قیم شیخ په دغه پولنګ یې ګټلې وه هر څه روان څه تاسو ښه شي څه به دا ښه شي نو دا چې ده چې موږ دا دغه کو خو بیا به موږ مقدار شو چې پاسو چې هلکه موږ وټ درکړی خو دا کوشش کوئ چې یاره موږ یې په دې پولنګ پاس کړو نو دا به زموږ نیتونه وي چې کوو بره خیره سره دا څوک دا خبره کېږي